ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه له موږ سره یاستئ. خدای دې وکړي وخت مو تر دې دمه په خیر او خوشحالۍ سره تېره شوې اوسي. د شنبې ورځ ده، سهار مو نیکمرغه. د روژې د میاشتې 12مه ورځ ده. تاسو عبادت مو هم د الله دربار کې قبول. د خپرونې په دې برخه کې یوه مور، یوه میرمنه او هغه کس چې فعالیتونه هم لري د لیکوالۍ په برخه کې یو ښایسته کتاب خپلې نازولې لورکۍ ته لیکلی. زما وړکۍ هوره، له دوی سره خبرې اترې کوو. ستړې مه شئ، سهار بخیر. ډېره زیاته مننه. وایي نن چې زه مور شوم مورې، نن چې زه مور شوم مورې، ستا په قدر پوه شوم مورې، ستا له زړه نه راغلم مورې، تا ته په سجده شوم مورې. مورې چې څومره په زحمت دې زه روزلی یمه، اخ مورې ستا له زحمتونو نه قربان شم مورې. مورې چې تا به څنګه درد تېروه، اخ مورې تا ته په سجده تا نه قربان شم مورې. مورې له خپلې وینې خپل وجود نه دې موجوده کړمه، ستا له وجود نه شمه ځار تا نه قربان شم مورې. مورې په مینه دې له درد ډکه مسکا وکړله، ستا له درد ستا له مسکا نه شم قربان مورې. مورې چې څومره دې په مینه زما نوم واخیسته، ستا د مورې چې څومره دې په مینه زما نوم واخیسته، ستا له حسینې ویلو نه زه زر ځلې قربان شم مورې. ډېره زیاته مننه. سلام تاسو ته قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ته هیله منه یم چې یو ښه سهار مو پیل کړی. ډېره زیاته مننه. دوستان هم پوه شو چې په خپرونه کې له موږ سره څوک بله زموږ مخکنۍ تکړه همکاره افغلۍ حسینه ذهبي همدرد را سره په سټوډیو کې میلمنه ده او د خپلې ګلالۍ هورې په اړه چې د لور ده یو کتاب لیکلی چې په لوستلو ارزي او په د روسیې کې چاپ شوی. موږ هم لازم وګڼله چې نن په خپرونه کې را سره واوسي او د دې کتاب پر محتوا او په هغه احساس ورسره خبرې وکړو چې دوی ته پیدا سو. بالاخره دې ته اړ سوله چې داسې کتاب ولیکي. هغلې همدرد ستړې مه شئ، بیا هم مبارک دې وي د کتاب چاپ او په سر کې به دا راته ووایي چې څه باعث دې شو چې تاسو قلم واخلئ او داسې څه ولیکئ. ډېره زیاته مننه څنګزی صاحب. کله چې په ښوونځي کې وم او د نورو لیکوالانو شاعرانو کتابونه مې لوستل، دا هیله به مې وه چې کاش زه هم یو ورځ وکړی سم یو څه ولیکم. خیر که شعر خو یو الهام چې ځینې ورځې، خو لیکوالي کله چې یو څوک هڅه وکړي بیا امکانات شته. خو په دې برخه کې مې حتی ډېرې مطالعې هم وکړلې، مګم داسې یو مضمون، یو موضوع، یو عنوان مې راته نه پیدا کېده چې زه یو څه پرې ولیکم. کله چې زه مور کې شوم نو د خپلې لورکۍ په لیدو، یعنې د هغې له برکته زه ومې کړی سوله چې قلم وښورېږي او هغه احساس چې د یو مور د یوې لور یا د یو ماشوم په وړاندې ده هغه راټول کړم او بالاخره یو کتاب پرې جوړ کړم. دقیقا د کتاب له چاپ نه څومره وخت کېږي هغو کسانو چې ترلاسه کړه غبرګون یې څه؟ کتاب ډېر کمه موده کې چاپ سوی دی. کله چې هوره زما وړوکې لور د 6 یا د 7 میاشتو وه نو زه ورته حیرانه پاتم چې دې لومړنۍ کلیزه رانږدې ده او زه به دې کلیزې په ویاړ دې ته څه ډالۍ ورکوم، هغه ډالۍ چې دې ته یو معنوي ارزښت ولري. سمه ده که ما ته په خپلو لاسو هم هغې ته جامې جوړې کړې وای چې ډېر مې احتیاط ورسره کړی وای، شاید په څو کلونو کې هغه زوړ سوی وای، یا هم حداقل که زړې سوې نه وي هغه جامې، هغه به تنګ سوي وه، هغه به له منځه تللي وه. نور هغه هره ډالۍ ته چې ما فکر وکړ، خو بالاخره ما ویل چې داسې یو ډالۍ باید وسي کله چې هوره حداقل په خپلو ښو بدو پوه سي، هوره حداقل ځان وپېژني، حداقل پوه سي چې هغه یو کس دی، یو شخصیت دی په دې ټولنه کې، یو انسان ده بالاخره. نو هغه باید چې زما مور و پلار ما ته په لومړنۍ کلیزې کې څه ډالۍ راکړله، ما خپل مور و پلار ته ارزښت درلوده که نه. بالاخره هغه څه چې راټول کړي وه، لیکلي مې وه او هغه احساسات مې چې ځان سره پټ ساتلي وه، ما ویل راځه همدغه به راټول کړم، دغه به د یو وړوکي کتاب په بڼه چاپ کړم او هورې ته به یې پرېږدم، تر څو دا هم پوه سي چې که زموږ په ټولنه کې متاسفانه نور افغانان په خپلو لورانو باندې نه خوشحاله کېږي، په هغوی په شتون باندې شرمېږي، خو زه او زما خاوند هغه کسان یو چې واقعا هم خوشحاله یو او د الله پاک هزار بار شکر ادا کوو چې موږ ته یې لورکۍ راکړه. څومره ښه. تاسو هم د کتاب پوښ ولیدو. زما وړوکې هوره لور ته د مور ډالۍ
عکس د خوږې هورې ده؟ بله، او عکس د وړې هورې ده، د 3 میاشتو وه چې دا عکس ما ته ډېر زیات ارزښت لري او دا لومړنۍ خندا وه. دواړو خواو ته یې د هورې ده؟ دواړو خواو ته هورې ده. د یو عکس دا دلته نو نامخدا څه کم د 1 کال سوې وه، یعنې غټکۍ شوې وه، او دا بل عکس کې هم ډېره وړوکې وه د 3 میاشتو. ما هم وغوښتل چې د عکسونه پر ځای پر ځای څه مراخصې په دې کتاب په محتوا کې څه دي؟ دا چې نور ماشومانو ته نور میندو ته حداقل په لاس ورشي دا کتاب ولولي، څه به هم پکې راخیستي، څه اغېز به ولري؟ بله سنګزی صاحب، کتاب په 2 برخو ویشل شوی ده. یوه برخه یې نثر په بڼه ده او یوه برخه یې هم نظم ورته ویلی شو. نثر په بڼه چې دا ډېری کله کله چې ماشومان پیدا کېږي د ځینو ستونزو له امله هغه په روغتونونو کې اوسي او ډېرې کمې میندې په دې بریالې کېږي چې وروسته له زیږون څخه خپل ماشومان صحیح و سلامته کور ته بوځي. وره هم یو له هغو ماشومانو له ډلې څخه وه چې وروسته له دې نه چې نړۍ ته راغلله 15 شپې ورځې یا هم 120 ساعتونه یې په روغتون کې تېر کړل، چې دا زما لپاره ډېره سخته وه. شاید زما د ژوند هغه بدترینې ورځې همدغه 15 شپې ورځې وې. نو ما هم لومړنۍ برخه د نثري برخه چې د هماغه د 120 ساعتو کیسه ده چې هوره په روغتون کې وه، د یوې مور او د یو ماشوم کوم احساسات چې دوی ترمنځ دي هغه پکې بیان شوي دي. دویمه برخه هم په نظم په ډول ده او هغه احساسات چې د هورې په لیدو، د هورې د غږ په اورېدو، په لومړي ځای کله چې هغه وګرځېدله نو هغه ټول پکې راټول شوي دي او وصفي لیکنې دي. ټول د سترګو هغه لیدلی حال د هغه حقایقو چې د هورې له پیدایښت نه سره سم تاسو سره سر خوړل ټول مغب راخیستي؟ بله او بالکل. هم وروسته له دې نه چې هوره نړۍ ته راغلله او یوازې یو 2-3 لیکنې دي چې هغه مخکې له دې چې هوره نړۍ ته راسي هغه احساس د مور توب ما درلود او هورې ته منتظر وم، هورې ته په تمه وم، نو هغه مې پکې راغونډ کړي دي. یو څه اورو له تاسو نه له همدغه کتاب نه؟ ولې نه. ډېرو شاعرانو به د سترګو تعریف کړی وي، څنګه چې مخکې سنځي صاحب هم وویلې. ټول ته ډېر درناوی لرم، ټولو شاعرانو لیکوالانو ته، خو زه هغه شاعر ځان ته نه وایم، بلکې هغه مور یم چې د خپلې لورې د سترګو تعریف مې کړی ده. دا هورې ته ویل سوی ده او عنوان هم ده چې سترګې ته به هم وایې په ما کې څه دي چې دومره درته ګرانه یمه. زه هم تل همدا پوښتنه له ځانه کوم، هورې کې داسې څه دي؟ ناڅاپه هغه معصومې سترګې دې رایادې شي. هلته مینه ده، هلته احساس شته، هلته د نړۍ نزاکتونه پراته دي. زه د هغو سترګو غلامي غواړم، نور هیڅ نه غواړم. بس ټوله ورځ ورته وګورم، هغه څه چې پکې وینم هغه ولیکم، هغه انځور کړم، هغه نیمګړې کیسې بشپړې کړم، هلته ځان ورک کړم، د نړۍ نه وتلې یوه نوې دنیاګۍ جوړه کړم. یوازې هغه کیسې ولولم، هغه کیسې چې ستا سترګو ته یې ښکلا وربښلې. نه غواړم له دې سترګو نه سترګې تاو کړم. هورې ته مه پوښته چې ما کې څه دي، زه لا تر اوسه ستا په سترګو کې یم. ما لا تر اوسه داسې تورې راټول کړي نه دي چې ستا د سترګو د ښکلا تعریف پرې بر کړمه. زه لا تر اوسه ستا په ځواب باندې پوه شوې نه یم. وخت به لا ونیسي چې ستا د سوال ځواب پیدا کړم. نور رانه مه پوښته چې ما کې څه دي. څومره ښایسته. تر اوسه پورې هم متاسفانه په افغانستان کې په همدغه پلازمینه کې او حتی پوه قشر دا زینت شته کله چې یو لور د مور په بطن کې وي له همغه وخت نه مور سره تاوتریخوالی شروع کېږي، حتی بله ښځه پرې کېږي او یا هم حتی تر طلاق پورې رسېږي او وهل کېږي ټکول کېږي. دغه کتاب دغه د سترګو لیدلی حال دغه خاطرې چې تاسو په دې کتاب کې راکړي که یو مور ته رسېږي یو کورنۍ ته رسېږي څومره به حداقل وکولی شي د یو چا ذهنیت تغییر کړي چې لور هم په هماغه اندازه خوږه وي څومره چې زوی وي له هغه نه زیاته او حداقل داسې یو څوک پیدا کېږي چې د لور لپاره کتاب لیکي او هغه د ژوند ټول هدف وي. بلکل سنګزی صاحب، دا کتاب هم څوک کله چې دا کتاب ولیکل سه او کله چې دا چاپ چارې بشپړې سولې هېڅوک پرې پوه نه ول. ځکه ما غوښتل چې د هورې د کلیزې په ویاړ به دا کتاب حتی زه خپله کورنۍ ته ښکاره کړم. یوازې زه د هورې پلار او د هورې خاله ورنه خبر وو او زما موخه هم همدا وه. خو زه یوه خبره په ډاګه سره وایم، دا مې د هورې د کلیزې په ورځ هم وویلې چې دواړه د الله پاک نعمتونه دي، که هلک وي که نجلۍ وي. خو که چیرې د هورې په ځای الله پاک ماته یو هلک ماشوم راکړی وای ما به داسې احساس نه درلود. زه دا اقرار کوم. ولې
ځکه چې ډېرې میندې دي، ډېر پلرونه دي، ډېرې نیاګانې دي، ډېر د کورنۍ مشران دي چې هغه هلکانو ته ناز ورکوي، هلکان ستایي. هغوی تل د مشرانو په غېږ کې ځای لري. خو ډېرې داسې نجونې دي چې هغه ته کوټې ته نه پرېښودل کېږي. ډېرې داسې میندې دي کله چې هغه لور یې پیدا سي نو په میاشتو میاشتو په ورځو حتی د هغې پوښتنه څوک نه کوي، ځکه چې هغې ډېر سخت حالت تېر کړی ده، خو بیا هم څوک ورته ارزښت نه ورکوي. ما هم وغوښتل چې زه به د هغو میندو په وړاندې مبارزه کوم او زه به خپلې لور ته دومره مینه ورکوم چې د هر هغه نجلۍ ماشوم چې دغه مینه نه ده لیدلې، د دغې مینه نه بې برخې دي او زه به هغه مینه پرې پوره کوم. مننه کوم ځانګړی ځای لري چې د خپل خاوند نه مننه وکړم، ځکه چې په ژوند کې کله چې شریک ژوند پیل کېږي نو هغه دوه طرفه وي. که چیرې زما خاوند هم د هغو پلرونو یا د هغو خاوندانو له ډلې څخه وای چې هغه ما ته هم دا احساس راکړی وای چې ستا لور پیدا شوې ده او یعنې زه یو بې ارزښته څیز ګڼلی وای، نو شاید زه به هم ډېره مایوسه شوې وم. خو دوی له ما سره لاس یو کړه او ما ته دا ډاډ راکړه چې لور، هلک، نجلۍ دا ټول د الله پاک نعمت دی. الله پاک د النساء په سوره کې فرمایلی دی چې زه کله چې یو کورنۍ ته یو دوه زوجینو ته اولاد ورکوم که هغه د یو جنس نه هم وي یعنې نجونې وي هغه هم زما په لاس ده، که هغه بل جنس وي هلکان وي که دواړه وي یعنې هم د نجونو ورکوي هم لورانې ورکوي هم هلکان ورکوي. کله چې چاته هیڅ اولاد نه ورکوي دا د الله پاک له لور ده. مونږ هم باید هڅه وکړو، یعنې قرآن کریم دغه مبارکه میاشت دی، راځئ مونږ همیشه په روژې مبارکه میاشت کې ختمونه کوو، راځئ یو ځل د قرآن شریف د ترجمې سره ولولو. هیڅ کتاب ته اړتیا نشته، هیڅ استاد ته اړتیا نشته، هیڅ چا ته اړتیا نشته، هیڅ رسنۍ ته اړتیا نشته چې په دغه برخه کې عامه پوهاوی وي ترسره کړي. یوازې عامه قرآن کریم بسنه کوي چې یوه کورنۍ په دې پوه کړي چې هموغومره چې هلک هموغومره چې نجلکۍ په یو کورنۍ کې قدر لري باید قدر وسي. دقیقا د همداسې ورځې په هیله چې ستاسو په څېر نور کسان هم راشي کینې یادونه وکړي او ووایي چې د هلکانو په څېر نجونې هم په کورنۍ کې نعمتونه دي، د کور رڼا دي او د مور او پلار لپاره دوی هغه کسان دي چې همیشه ورته دعا کوي. د هورې څومره وخت کېږي آیا د دې کتاب نه کم متن یا کم شعر دی هغې ته لوست دی؟ د هورې 15مه میاشت شروع شوې ده، هغه ځکه هغه د هود په اوله ورځ هغه نړۍ ته راغلی ده او اوس هم د ثور په میاشت کې هغه نه 15مه میاشت شروع شوله. ځینې متنونه دي چې زه تل یې هورې ته وایم. پښتو کې مونږ او تاسې علالو ډېره عامه ده، حتی که یو مور زده کړې هم نه وي کړې، سواد هم نه لري، خو یو څه په خوله راځي، یو احساس راځي چې هغه خپل ماشوم ته د ډېر ناز څخه علالو وایي. هغه علالو ما په دې کتاب کې هم ځای په ځای کړې ده او هر کله چې هوره ویده کېږي زه هماغه علالو ورته وایم په هماغو متنونو دا ویده کوم او جالبه همدا ده چې دې عادت کړی ده. کله چې زه هورې سره همیشه په پښتو ژبه خبرې کوم ځکه چې پلار یې ورسره په دري ژبه خبرې کوي، نو کله چې زه کله په دري هغې ته د علالو وایم هغه چې حیرانه راته ګوري، وایم چې دا مور مې څه راته وایي. خو کله چې زه همدغه کتاب دا متن ورته وایم نو ما ته هم راته جالبه برېښي چې دې په همدغه سن کې هم ذهن یې دې سره اماده شوی چې همیشه تکرارا د لفظونه واوري. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. یو څه چې ډېر زیات مهمه دی همیشه په افغانستان کې بالخصوص په د وروستیو شلو کلونو کې متاسفانه موږ ځینې د تاوتریخوالي پیښې د ښځو پر وړاندې درلودلې د خاوند لخوا یا د نور نارینهو لخوا. د نارینهو خاوند نوم بیخي بد شوی دی، خو داسې نه ده. یو بېلګې ښاغلی قیس همدرد زموږ دوست ملګری د اغلې حسینې خاوند چې ورسره پیژنو یعنې واقعات هم لکه څنګه چې دغه بېلګه ده دوی یادونه ترې وکړه، یو مهربانه یو دلسوزه یو اجتماعي شخصیت دی. یعنې نارینه کولی سي که چیرې ښځه وغواړي ښځه ورسره اوږه ورکړي، یعنې ډېر ښه نارینه هم لرو، ډېر مهربانه داسې کسان چې حداقل صادقه وي، مخلصه وي، بااحساسه وي، خو د ده یو برخه بیا د ښځې مربوط هم کېږي چې ښځه څنګه وکولی شي یو نارینه ته مسیر ورکړي، د ژوند هدف ورښکاره کړي. هماغه وایي چې وایي ښځه که وغواړي یو ډېر بد نارینه څخه هم سم نارینه جوړولی شي، که چیرې صداقت، اخلاص یو ښه تفاهم په منځ کې واوسي. حسینه جانې ما یو ورځ دغه خبره کړې وه چې اکثرا په ټولنه کې دغه موضوع نه یادونه کېږي چې د هر بریالي نارینه تر شا د مېرمنې لاس ما ځان سره ویل هغه ورځ دې راشي چې یو مېرمنه وایي چې زما د بریالیتوب تر شا د زما د خاوند لاس دی. زه غواړم چې دغه موضوعات نور هم ډېر شي.